غمونه می د خپل لیونی یغستی دی ما وګور په مینه کې ډیګره یغستی دی مور کوي د لمیزان وجنه مقسم دی مور کوي د لمیزان وجنه مقسم دی د گیس می ګوريخي بلا ګوله یغستی دی مینوالو نیکی هیلی او احترامات میومنه بلال نادان يم د عثمان خیل ټي وي سره او پروګرام د زلنده ستوري راغلی یو د اریان کوټ سیمیتا چې دلته ډیر خواږه شاعران اوسیږي ډیر ښکلی لیکي ډیر ښه شعرونه لیکي او په پښتو مین خلک دي راغلی یو د عثمان صاحب خواله عثمان قذافی صاحب خواله نو د هغه نه به څه شعرونه او غزل ریکارډ کوو او استاد سره به شریکو عثمان قذافی صاحب په پروګرام کې درته هرکلی وایو اباد سي قدرمن شي ډیر مننه تاسو مونږ خواله تشریف راوړو او زبرته یو کې تخپل وړاندې کوم چې دا د دنیا په مخ محنت ته ګوره بیا یې په زلونو سوی محبت ته ګوره ډېر ښه دی د امیرۍ او غریبۍ میلې دي فیصلې دي د امیرۍ او غریبۍ میلې دي فیصلې دي عثمان په دار سرشارې حقیقت ته ګوره ډېر ښه دی دې نه پس برته یو خپل غزل وړاندې کوم چې تلوي تلوسه کې سودایي سودایي ګرځي تلوي تلوسه کې سودایي سودایي ګرځي ورپسې په هر لار په هر لار ګودر پسار وي هر عاشق د معشوقې په انتظار وي او لږ خندېږي ډېر جړېږي تل کړېږي لږ خندېږي ډېر جړېږي تل کړېږي په دبه خزان ډېر او لږ بهار وي هر عاشق د معشوقې په انتظار وي زرګیلې یو خندا ځان زاری په یو ادا زرګیلې یو خندا ځان زاری په یو ادا دا په هر لحظه هر سختۍ کې تابعدار وي هر عاشق د معشوقې په انتظار وي په مثل ورځې وي د کال شپې وي د مودو په مثل ورځې وي د کال شپې د مودو د غم زخم یو لوی اثر کې دی سرشار وي هر عاشق د معشوقې په انتظار وي سحر ماقام لزان ورک سحر ماقام لزان ورک وي دی گزران کې سحر ماقام لزان ورک وي دی گزران کې د دنیا د واړو چارو نه کنار وي هر عاشق د معشوقې په انتظار وي نه پچا غرض لري نه پچا حسکار نه پچا غرض لري نه پچا حسکار بس ځان له یو دنیا وي دلدار وي هر عاشق د معشوقې په انتظار وي زه عثمان په دې حال اختتامی شم زه عثمان په دې حال اختتامی شم د یادونو یو محل کې هر وخت گرفتار وي هر عاشق د معشوقې په انتظار وي چا په قسمت چا په محنت پیدا کړه چا په قسمت چا په محنت پیدا کړه سوک پدوانو خوار رنزیږي سوک کافر او سوک مؤمن پات شو سوک کافر او سوک مؤمن پات شو سوک ورته پجار رنزیږي چا شهرت وړاندې کو چا اخلاص وړاندې کو چا اخلاص وړاندې کو چا شهرت وړاندې کړو سوک د دوانو یار رنزیږي چا الفت ویشو چا دهشت خور کړو چا الفت ویشو چا دهشت خور کړو سوک د دوانو لار سوک پدوانو لار رنزیږي نور بهز فضل لیا عثمان قلار شاہ نور بهز فضل لیا عثمان قلار شاہ لہر اڑخ مور او پلار رنزیږي